تیبرا تپز را باندی زخمنا سنگا سنگا نصیب را تپز را باندی زخمنا سنگا سنگا زخمنا زخمنا دا چپی چپی بهر دا زماستا جوندون دی کل ساز دی کل سوز دی کله سلیکې د دردونو کله پړک د خندا ډک دا چپې چپې ژوندون هیڅوک نه دی خبر چې د ژوند په چپو کې هغه له څه پټ دي خو هغه کتراخه د ژوند بهیر هر څوک په منډه کړی دی بې خبري ده او منډې دي بس منډه او منډه پرنس کور ډیر په احتیاط به کار کېخه او دا آیس پر ډیر پټ سي تر سه ځکه چې حکومت ډیره سختی راغستې ده او اوس خو لا نوی قانون پاس کوي د پانسه پوه شو که نه جی خان جی او څنګه هغه ګاډو کې هغه پټې خانې سه پوزیشن دی خان جی ما په ګاډي کې داسې ذهن کې خانې جوړې کړې دي چې انساني سوچ خو ته رسېدی نه شي ډېر اعلی ځئ ورځئ زما سچ سوي هغه بکي او بيدار ته جي بي بي جي تم زما ده حکم هيس پروا نه کې هيس او وري نه بي بي جي سخه بيدار ته ته سټي ټي چې ولار دي کنه دوی
ته ووایه زه لا دومره کمزوري شوې نه یم، د هر څه نه خبرېږم، د هر څه نه. ټیک ده بی بی جی، ټیک ده، زه بهر ورځم ګورم. چېرته ځې؟ ودرېږه، ودرېږه، بهر څوک راځي؟ څوک راځي؟ هېڅوک ته نه راځي. زما د هر چا نه نفرت دی، د هر چا نه. ما کتل ما ویل که سلمان نه دی راځي. سلمان دی نه راځي، هېڅوک نشته زما، هېڅوک نشته. بی بی جی، سلمان خو ستاسو ډېر تابعدار دی. او بی بی جی، سلمان خو ستاسو خپل زوی دی. نه، نه دی، نه دی زما زوی، زما څوک نشته. زه د هر چا نه نفرت کوم، نفرت کوم د هر چا نه. بی بی جی، سلمان خو ستاسو هر حکم مني. مني؟ خو ته؟ ته نه مني. زه یو څه وایم او ته بل څه. ځه، ځه، ته هم هغه خلکو له ځه، ځه، وځه، وځه. سلمانه، خور بی بی بیا ده ده هاگه خلکو زیره دی راوڑه دی بیدارا او باسا او باسا دی زیدی اگه خلکو لا اگه خلکو لا دیدی او دا بس مرخص بس بیدارا دام ده هاگه نسل دی چین نسلونه تبا کری بوزا بوزا وی باسا بوزا بیدارا بوزا او باسا او باسا او باسا سیما ډیر ښه، نن سبا هم دا هر څه چلیږي. زه څه پروا کوم ترور بی بی، نن که د هر څه مارکیټ دی نو وي به زما خو دې کله کله دا زړه تور شي. نه سیما، نه، نن سبا د دې هر څه دوران دی. وای زما ساده جینې، بوراګان پیدا که بوراګان، او ته خو یو ګل یې، او د ګل دوران وي څومره. ترور بی بی، زه هډم نه پوهېږم ستا په خبرو. اوم دغه خو زه جاړم کنه، زما ساده کنترې. زه اوس کنترم شوم؟ او کنه، ځان وپېژنه ښکلې کنترې. والوزه، ښه پړکونه ووهه، په دې ویړ اسمان کې تر لرې پورې لاړه شه. والوزه، زه هېڅ چېرته نه ځم ترور بی بی، ما نه دا دومره زړه چودون اډم نه کېږي. ستا هم دا خبرې خو ما له غوسه راولي کنه، بالکل خپلې مور ته تلې. لا پروا، بېغمه. نو ولې زه مور ته به نه ځم؟ څه نه، بالکل نه. هغه خو په ځوانه ځوانۍ کې توی شوه،
نیخ پل زانو پی جندو او نیخ پل خواهستاو قتل خود تا بدا سنکے دا خبری خوب تا زمان مورتم کولی سشوا هر سو یاسمین اغی کل زمان منل زدی نامنون کے خزا رز دی پزانی او کلی دا دی مزغول دی لگا رام ورکا نا جولا نشی نا موری پا مزغول می حیث چل نکی گی دائم دیان پاس کل خوز زمار مان سما خوب و زما مشنم دی اللہ دی کامیاب کا بچے اللہ دی دی طولی دنیا باچا کا دا طولی دنیا باچای گران کار دی موری دی اویز لی باچا شم وی لبا می خواری پزیشی اللہ دی کی کن بچے اللہ دستا ہر ارمان پورا کی امدغ زمان ارمان دے خو مورے کلا کلا میں دازر لک خفا گونتی شی تا موجود خالات او وقتون میں اوجی رئی مایا رئی گا بچے زمان دا دواغان او شپول دا نچا پیرا دے زویا یرا حسن بی مورے دا دا وقتونو او خالاتونو جوڑی گی خوچ دا وقتون تم را بیمانا ولی شو المورے د بیمانه خو اډول وای مزویا پلار ته دی ګور کنه د ایمانداری سم مننه دی مننه اغه ایمانداری ډیره خدمت مورې خو دنیا داری هم څه شه دی او د لک ډیر گنجائش خو هر زه روزي پتی خبرو خو مرتز لستړی شو هغه باندې اډول سر نه کوي ته زړه مخه پکاو مورې ته بابا نه زما هیڅ ګیل نشته بابا مال ډیر سکړی دی خبرچه الله دې د غیب ثواب وکړه کینې پلار خو دې چاته خوله نه خوځې ستاده پاره زکه ته بشي چې وخته نصیب څه کوي اچې په یو سکا په بیا په وخت د شخه ما څه په ستا فکرې ها ما ته خپل بچې اللہ دے کامیاب کا بچے اللہ دے پا ہر میدان کے سر بالا کا الصلاة زویا دا چه ډوډۍ غره پارام کوي تر وخت په منډه او مورې ځوان ټوله منډه ده او په ما خو اکثر نه وخت شي ګاډي سم د بانک سره راغلی او چې زه منډه ته ځم زم نو اکثر بولیم شي شیر لالا منډه خدا خو ټوله او توازن هم ضروری دی دا سم دی وځه ما ګډه فلسفري خو زما منډه تا د پاره ده د مور د پاره ده او په دې منډه کې څه دا وسون نه منم زباب زبتا ستا پار منډوا چې هر سکی خدم اوري زړه نو ستاړ حلاله مرشه بچي خدم ګډای ته خدای پامن حلاله په خپل امان کې اوساته بچي امين مورې کزمو په دعا کېږي کنه نو شې لالا دې خدای د ټول جهان بادشاہ کی مونږ له ځان ملن کړې دې
زما زوی خو غمی دی غمی خو قسمت ټیکلی دی سره د تعلیمې تر اوسه پورې څه نکو نه لګې مورې دنیا په امید خوړې شي الله په هر څه سمدم کړي زما د الله نه ډېر امیدونه دي الله مو دواړه کامیاب کړی شي مورې تا ته پته ده زه به سی ایس ایس کوم او لوی افسر به جوړېږم په دې خبرو خو دې نه پوهېږم خو ځه دا که هر څه وي الله دې د زړه ارمانونه ورجوه خو لورې مونږ ښځې زموږ نصیبونه زما په خپل نصیب ډېر باور دي ډېر زما ښکلی نصیب به ما چرم یوازې نه پرېږدي الله دې قسمت ده خوږه بچي مطلب د ژوند خبرې بدلې او کتابي خبرې بدلې دا تضاد به چې ترکمه پوری واہ سلمان خان تو خو لاړې رو رو دانشور شوې ویری گڈ دانشوري خو ډېره لویه خبره چې دا تعلیم هم نه یو تهذیب یافته انسان جوړ کی خو دا هم لویه خبره واہ په تعلیم او تهذیب ستا تبصره مې خوښ شوا او بلا خبره د غور دادا چې ستا په فیس نه یو سمایل دی سنجیده دانشور صاحب مسکا خورا په خپل جبین کې وسه پټ پسینه کې زړګن کې وسه او غمگین سے شاعری دی منم خدا معشوم زړه ترکه مې غمگین شبانی مشران وای چې دنیا په نصیب خوړې شي خو چې راکم حالات زمو په مخامخ سحر ما خام زمو په سترګو کې چوبه کیږي نو دا غینه هم په سترګو کې نشو کولای او هو ټیک د جناب ستا مې ومنل خوزو پاسو ولی چې امتحان په سر دی او اساینمنت کول دی لیتس گو نن خو ډېر ستړې شوم بلا دی واخلم د نن ستړې والی د سبا ورځې د ملا سبا کم دی هر سبا خو نن شي نه نو تام گز جبا وکړه مخکې به دې غږ نه خاتو اوس لوی شوم گنه غټه خزه شوم نه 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 الله دې غټه خزه مکا اون داسې نری نروچ کې خی تازه فړه کنتره یا سوکې ته ورشو ګوره سوک دی صبرو جان زیم ګلاب خان دا ګلاب خان دی سیما په تنه نورزه دغه مخې لړې رمه راځه
گلابیا تما دې زنه نه منی کړی ته بیا ولې راغلی زه به چرته ځم هم دغه زما درد دی کنه گلابیا تا خو د ځان نه سم ملنګ جوړ کړی دی زه لاړ شه ځان له چرته کور آباد کا زما هر څه ډېر و کور مال حال خو هر څه مې بیلل گلابیا دا درد د بیللو جوارګرو دپاره نه دی دلته خانی پکار د خانی زه لاړ شه ځان له چرته کور ودان کا زه کور وان یخی په دې در به پروت یم دا زما آبادی ده ما مشړه ما مشړه تبا شه گلابیا عمدنه نفرت کومه ام در باندې زړه خوږ شي ما په خپل در پرېږده ما مشړه دلته زه د چا د دوو سترګو لټون کوم ښه ښه بس لټون پرېږده ځه هلته کښېنه جی اب دا پردی سړی څوک دی ها دا ډاکټر صاحب دی بی بی جی دا ستاسو علاج لراغلی ولی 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 په ما څه چللی ها زه خو نه جوړه نه یم بی جی دا خالی ستاسو صحت معلوم چپ چپ ته خو ډو غږ مه کوه تا نسل خو ما لیونی گنی لیونی می گنی زلی ونی نیما نیم لیونی ڈاکٹر سیب تا تا دی دری مدہ ورشوان چی تا والی تا سی چند بیدارا جی بی بی جی تی پردی سڑی سارا سپٹی پٹی خبری کے ہوں ایسی مشتا ہے بی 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 جی ایسی مشتا خور تا سو بالکل ٹھیک ہے تاسو هیڅ بیماری نشته دا خو سلمان تاسو ډیر خیال ساتي نو ده زه راغوښتم دوی او دا ټول دا ټول دا ټول څوک ما لیونۍ ګڼي لیونۍ مې ګڼي زه خو لیونۍ نیم زه لیونۍ یم تاسو بالکل صحیح وایئ تاسو ته زه د طاقت یو څوک ولې لیکم د شپې به ته نه یو خورئ نه نخرم ګولې زه نا جوړې زه څه لیونۍ یم زه پاګل یم زه پاګل نه یم نه یم پاګله نه یم نا جوړه زه نه یم لیونۍ سلمان سلمان زه لږ ډېر ورسېدم باقي پوره حال به ته ماته په فون باندې ووایې الله به خیر کړي اس نړیر په مشکل بچو پرنس دنن بورو بیزار نسل ملا ماتیو به مت ځوانان دنن بیزار نسل ملا ماتیو به مت ځوانان پرنس داسه خبره نه ده مخ په خ مهنت ته خدا هر څه سدي دا د پولیس منډي دا د مرسره لوبي نه نه یو نسل شکیو فریادونه نه دا خو نړۍ لارې تاسو په خپله خوښې کړې دي او د دې لارو په اصولو تاسو ډېر ښه پوهېږئ آو پرنس آو موږ په دې اصولو ډېر ښه پوهېږو دلته راتګ آسان دی خو واپس تک
او دا واپس لو سزا مرک دے مرک دی با وجود مستاسو دا حال دے جڑاگانی دی فریادو ندی خبردار پرنس تا کار پا کار دے او بس کار کار خو کو پرنس پس زلو پا زمیر خپیگ دو مخ کی زو زلو زمیر تعلیم شرافت زمون پلارا کی جرم دے جرم دو تستازو فیزس کمیسٹری او میت نچلی کرسٹل میت چلی کرسٹل میت ہاں دا واخلی شتر ماخرام دا ختم کری بی زو آغا نور میں دغه ټول ارس زما نظر کړي د دې ارس زخه خبرم وګورې چې پولیس یې واده سن شي کوله چې سو پورې مو سره د عوامو مرسته نه مونږ ایست شو کوله مونږ دا غواړو چې د معاشره جرایم ختم شي معاشره کې د سوکرا شي امن دی راشي چین دی راشي دا به الله راضي چې مونږ ته د عوامو مرسته ملاوي شي انو چې هیلپ دی پولیس هیلپ یور سلف تاسو خو په آرام لار شي مونگ پوئے گا زمگا کار پوئے تاسو بیغا مشی تاسو سلار شی دیر مہربانی سر اسلام علیکم وعلیکم السلام اسلام علیکم سید وعلیکم السلام سید دیکھ ٹول معلومات تھی بختورا ستا ہر کار ڈے لیٹ ہوئی خواہ سید د بختور کار لگ لیٹ وی خو ٹیٹ وی سیب دا اگو رے کانا چکم دے دیکھ اغوا کار منشیات اسلحہ او غلا والا ٹول پکی دی سیب چکم دے کانا او سیب دا بختور یو بل ٹیٹ کار اگو رے دا دا آئیس پارک دے سیب ہاں بختورا دا آئس دا نوی نسل دا پارا لوے تا بڑی دا لوے دیر آم شو سیب تا او گورے کنا چکم دے بختور دا ما تا دیر تا کتور گینگ کاری تو دا دی پشا ضرور سپٹ لاسو نشتا سیب چکم دے کنا دا غا طول بے روزگار زوانان دی او سر تعلیم بے روزگار چکم دے کنا دا دوی سا آتا پتا سیب د دې هیڅ ډیر ډانډ نشته چې کوم ځای کې وارداتو کې هغه ځای پرېږدي او بلې علاقې ته لاړ شي پټ شي چې کوم دی که نه تر څو به پټ ګرځي بختوره ته داسې وکړه دا فایل ماته پرېږده زه دا په تفصیل سره کتل غواړم ډېر ښه سیب چې کوم دی که نه ته ورځه آئس دا یو ورز نشو پرنس دا هر ورز تیخ دا بزدلی دا بزدلی خان جی الکان دی کل کل دا سوشی کل کل نا ستا مرگرو تی عادت جوڑ کو عادت ستا مرگری اسم دا تعلیم پا نشک مستی دیو پوی کا زمون نشه مخی تا دبلا یوا نشم نی پوی دی خانجی پا هر سب پوی دی خود تعلیم اثر دمازغون دم را پاسان چر توزی من تعلیم افتا بی روزگار ظلمی خو پا بند نپوی گو چه سو منو او سنا پام کوا یونسا چه دبل تعلیم نم وانلی دلتا دا خان باچا تعلیم چلی و بس ستا تعلیم صرف یرا پیدا کی یرا خانجی زما ملګری یریږي نه خو انسانیت سړیتوب او ضمیر نه پرنس دا ټکی مکمل ختم ما سل ځله پوه کړی چې دا سوچ او دا خبرې تاسو د خپل لارې نه واپس کولی شي خپل ملګری پوه کا د خان باچا د لارې نه واپسي مرګ دې مرګ د واپسۍ ټولې لارې بندې خانجي مونږ به چرته ځو نه خو زمونږ لار شته او نه منزل باور ساتئ زه او زما ملګري به ټول عمر تاسره یو ستاسو ملګري اوس هم د خوشفهمۍ په ټالون زانګي
د سمې لارې په ارمان دي. دیو ته ووایه دغه ټولې لارې د تاوان لارې دي. د ګټې لار صرف د خان پاچا ده. ولی سیما خیر خودی کنه دا او ماغا کس تیغا ولی چی فون کرده و ترا کمالا هلو ستا سم اصاله دا تو ولی سیما بار بار تنگه گورا خانیا مونگا پخپل حال بانده پریدا سسا نا چرم نا زمونگ تبرداری دا کام قبیله مو دا او دا سیماب چه چا سر نصیب شوی وی کنا او مل تا بواد کیگی تا دا غمونه مکوا ززا دا سوابونه تم گتا دا سواب نور کارونم دیر دی لارشو پا غی سوابو گتا درور بی بی زی چی چر تم لارا شما دی هر فنکشن کی موجود وی ما تا دیر بد بد گوری زی تی دیر ای ریگم یا ریگا مسی ما داسه کوټاګان ما ډیر لیدلې دي دی بلګیای چې کله ورته اډو کې وانه چې کنا نه بیا په خپل چوب شو لاړ شي او بل داسی ما چې د دې خلکو یو مخ نه یو خای سندره تماشي خوخي په مستې کې د خود نوزي او بل خو نفرت کوي ترور بیبي مو خدا فن اندې خلکو د پاره کو د دوی د فن خوخت او مونږه خوخ نه سیماب فخوا وقت سرزارو خاندانی خانانو ایزدداره دا قدر ور خلقو او اوس خود پودرو دا آیس پیسه شوا دا نس خلقو نه خلق جوڑ کرل چلی ولی نورزی چی سپیو کو نو بس بدماشی او کچتو بشورو کرده ده نو ترور بی بی دی سڑی سرو سه چلو کو دی خمان نکل آری تو فکر مکو سیماب ده داس خلکو چل مال ډیر خرازی یادر پناس لکه چه ٹکی دارم ما تو مو کنا هلو نا لا پناس نا راغلی بچ کیگی برا نسنگا ام پده خار گیرا داتا متی زمانه وا دا دے پشان ما پشل گنو وادی کری دی نا پریگ دا میں چرتا دا پرنسلین میں دا دے پسر پیسے گشتی دی دا تا بن کفون جا با خبری کو آو زپور دلیم خسنگ دلیم آو حیبال خانہ بچے دستا ټول گیری بنم خو تو وار مخطا کوا گٹا میشه دا حق وی بابا دے زمانہ کی دا گٹو تاوان مایارونا سبدل غنتی شو بچے ستا دا پلار یو مایار دے او آغا دے دا ایماندار مایار زخویم چی دا دومر ایمانداری با پدی سڑی سلو بی کئی مریم حق علال رزق او ایمانداری دا وارو جانو گٹا دا
بابا ستاسو ملګری په اعلی سټونو ناست دي، تاسو صرف یو پونو کې صرف یو. نه بالکل نه، هغه کامیابی به څه وي چې په سفارس راشي. خپل محنت ستا خپل محنت عرصه عرصه دي. په سوالونو په محنتونو خو راله الله دا یو ډکې راکړی دی. ته مه خفه کوه مریم، تا ته پته ده چې ملخان بچی په ما څومره ګران دی. دی خو زما د زړه سر دی. هغه وخت را یاد کا چې ټوله شپه به دې الله ته سوالونه او منتونه کول. زما اوښکې سلګۍ او سوالونه هر څه مې یاد دي. ما به تا ته وی کنه چې خدای به زمونږ ضرور اوري. او خدای زمونږه واورېده. هیمل خانه به چې ریټن ټیسټ خو دې پاس کو او انشاءالله انټرویو کې به ضرور کامیاب شي. زمونږ دعاګانې تا سره دي. نصیب راکړه پزل باندې زخمونه څنګه څنګه. نصیب راکړه پزل باندې زخمونه څنګه څنګه. زخمونه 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 څنګه څنګه. زخمونه څنګه څنګه.